السلام علیکم قدر من ملګرو سکندر حیات یم او دا ما سره چې دا ناست الک ناست دی نا الک دی که سړی دی الک دی دا زمان ډیر زیات قدر من ستر شخصیت چې د ستاره محتاج نه دی د ریډیو په دنیا کې خپل یو ځانګړی نوم لري یقینا چې تاسو ټول به پیژنئ بالکل زه خبره کوم د ډیر زیات محترم عزت ماب علی خان مومن صاحب علی خان مومن صاحب هغه شخصیت دی چې د هر شورو په ورځ باندې مردان ته راځي پېښور پرېږدي پېښور کوم چې د ښکلاګانو ښار دی د رڼاګانو ښار دی او راشي مردان ته او کله هم چې دلته کې راځي او دغه دروازه باندې را ننوځي نو هلته کې ورته لیکلی دی چې جی دا علی خان مومن صاحب دی آر جی علی خان مومن صاحب څنګه مومن صاحب تاسو ډیره زیاته مننه ډیره زیاته شکریا یقینا پېښور خو د رڼاګانو ښار دی خو مردان هم ښکلاګانو ښار دی بله دا چې کله ته مردان ته انټر کېږي نو مردان کې یو الفاظ لیکلی شي مسکرائے آپ مردان میں ہی نو دا د ټولو نه غټه خبره ده او ډیر زیات لکه انسان ورسره خوشحاله شي په مخ باندې مسکرای شي بل په مردان کې داسې خلک دي چې موږ هغې له راځو لکه سکندر صاحب واخلي دې نه علاوه سلیمان حسرت واخلی او ګډ شمیر ما چې دې نو ځان دا چې خپه کړې دې که هم خیا خوړې لري لکه زه جی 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 نو په دغه وجه باندې راځو او بیا چې کوم دې تاسو سره کینو تاسو نه څه زده کړو وکړو څه خبرې واورو نو ډېره بهتره خبرې وي چې علی خان مومن صاحب کې یو طرف ته پروګرامونه کوي بل طرف ته الله تعالی داسې اواز ورکړی دی چې په ټپه شي یا قربان شي یا گزار شي نو غرونه وکړنګوي خلکو ځان ته متوجه کی علی خان مومن صاحب طرف ته وځو چې علی خان مومن صاحب به موږ ته نن سوری جی علی خان یو وړه غونده کې سندره به تاسو ته ډالۍ جی جی صحیح ده جی سلیمان حسرت حسرتوان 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 کنا او د چې دا کوم کپڑے دي کنه دا دا خپل دي صحیح دی جی خجی یو وړه غوند کې سندره وایو شي امید دی چې تاسو ټول خوخه کې د خیر سره جی جی خلق زما د جانا خبر هغه سدا خلق زما د جانا خبر هغه سدا د شوګیرو او د هجران خبر هغه سدا د شوګیرو او د هجران خبر هغه سدا خلق زما د جانا خبر هغه سدا ما ورتوي بابا دی سوای رضا شکنا آہا ما ورتوی بابا دی سوای رضا شکنا ی رضا شکنا هغه وینا کن قربان خبر هغه سدا هغه وینا کن قربان خبر هغه سدا د شوګیرو او د هجران خبر هغه سدا د شوګیرو او د هجران خبر هغه سدا خلق زما د جانا خبر هغه سدا
خلق زما د جانان خبر رہا غصدا لسن ورته په واو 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 زل بیا کیمرامن سے سړی پکې فوکس کا ها نو سکندر صاحب څنګه سندره د څنګه ولګیدل دا ما سپیشل ساسو لپاره موږ ته ګران او الله مو عزت وکړه ډیر مهرباني یو خبر ته زما منه یې نه خیر دی ومنه زه مې چې حسرت سے باندې یو دوه ټپ یو جی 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 تا چې بالکل حسرت سے طرف ته حسرت سے طرف ته یو ټپ یو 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 قربان کړه زه ترنم کې مو وای خیر دی خیر ترنم کې خزا سندر وایا وایا سرنامه وایا شربت تو وایا شربت نغمه وایا سوایا وایا چنن ګران کتون کی ډیر د سه خلک بوي چې هغه په ریډیو باندې صرف تا اوري او سلیمان حسرت سے به تر اوسه پورې نه دی لیدلې او یې دا غ سټاپ نه دا وری دی ټاپ مو فزنه شو زه خیر سندر خیر دی خیر دی اسې به گپ شپ ولا غزا گپ شپ ولا غزا گپ شپ ولا غزا پرې غزا گپ شپ ولا غزا ته خوشاله کې خفه سو زه ته خپه خوشاله زه سندر یم ته ما نه پیژنې تا فوټو له دنیا پیژنې نه بیا او چې په ریډیو کې مونږ سره تاله راځو پوه شي چې دا ما په خبره ریډیو کې راځي کا په موټا نو دا ریډیو ته چې راځو کنه ولتا ریډیو پیغام ته صحیح صحیح سید عابد سیب ویر ناشته لا راځي ناشته لا ډېره مهرباني مننه او د علي خان عمر سیب او بیا ور سره په دویم پارت کې ټپې کو ټپې کو د خیر ان شاء الله